چې یادونه دې د ژوند په انتظار سیوري ته ناست دي. یادونه دې د ژوند په انتظار سیوري ته ناست دي او میانان دې لا په تمه د دیدار سیوري ته ناست دي. یادونه دې د ژوند په انتظار سیوري ته ناست دي، میانان دې لا په تمه د دیدار سیوري ته ناست دي او راوتلي په تکل د ترهګرۍ دي د ادب. راوتلي په تکل د ترهګرۍ دي د ادب او د ګودر ویجاړونکي د چنار سیوري ته ناست دي. راوتلي په تکل د ترهګرۍ دي د ادب د چمن د ګودر ویجاړونکي د چنار سیوري ته ناست دي او سازونه مې د ژوند د مطرب ګوتو ته پسخیږي. صدر صاحب، سازونه مې د ژوند د مطرب ګوتو ته پسخیږي، په ژړا جوړه لاسونه د ستار سیوري ته ناست دي. سازونه مې د ژوند د مطرب ګوتو ته پسخیږي، په ژړا جوړه لاسونه د ستار سیوري ته ناست دي او ستا غمونه مې راتمړي په دمه دمه راغلي. ستا غمونه مې راتمړي په دمه دمه راغلي چې تر ماره رسېدلي وار په وار سیوري ته ناست دي. مننه، تشکر. ستا غمونه مې راتمړي په دمه دمه راغلي چې تر ماره رسېدلي وار په وار سیوري ته ناست دي. او شعر د پکې چې ازل تخلص میں صدر صاحب په مشاعره کې مې خو یونی و چې بدل کړه مې ده د څو حادثې او څو داسې واقعات واجې چې ازل د هر پر هر ژغرو به په دې ډول کوي. ترخی غزل به ځای چې وایي شعرونه دغه یو مکمل غزل و، څو شعرونه وویل. ترخی غزل ارشاد ده چې سحر سحر چې لیوني مرغان سندرې وایي. سحر سحر چې لیوني مرغان سندرې وایي او دا ژوند پرست دي د تیر دوران سندرې وایي. سحر سحر چې لیوني مرغان سندرې وایي، دا ژوند پرست دي د تیر دوران سندرې وایي او انقلابي چغې مې له زړه نه بې اختیاره وځي. پرسا صاحب، انقلابي چغې مې له زړه نه بې اختیاره وځي، په وجود دننه مې یو خوار افغان سندرې وایي. انقلابي چغې مې له زړه نه بې اختیاره وځي، په وجود دننه مې یو خوار افغان سندرې وایي او یوه نړۍ کړمه راسازه د الهام پر اساس. یوه نړۍ کړمه راسازه د الهام پر اساس چې هلته هر انسان د بل انسان سندرې وایي. یوه نړۍ کړمه راسازه د الهام پر اساس چې هلته هر انسان د بل انسان سندرې وایي او دغه سړی چې سرساتنه د خاندان کوي. انګار صاحب، دغه سړی چې سرساتنه د خاندان کوي نو خامخا به اوس په جار د خان سندرې وایي. دغه سړی چې سرساتنه د خاندان کوي نو خامخا به اوس په جار د خان سندرې وایي او ازل د هر پر هر ژغرو به په دې ډول کوي. ازل د هر پر هر ژغرو به په دې ډول کوي، په زړه کمړ دې په خاموش زبان سندرې وایي. ازل د هر پر هر ژغرو به په دې ډول کوي او په زړه کمړ دې په خاموش زبان سندرې وایي. او یو غزل تیر ځلي تیار نه و داسې خاص، خو مخکې مې ویله ده.